السلام علیکم کتون کو زیم سید شاب الدین دا وقت موجود دیم دا تحصیل کابل علاقہ ملوچ کی او دا ما سرا دا زوان چیرے کنا دا زوان سوک دے اوکاشا او دا سرے گولڈ میڈل دا دی کم زی گٹھلے تائیلینڈ پا تائیلینڈ کے دا چا سرے دی مقابل ہوا انڈیا فلپائن انڈیا او فلپائن سرا اسی دے انڈیا سره څنګه مقابله کړی رشتہ رشتہ وایا صحیح څنګه صحیح میدان ته څنګه وته وی میدان ته چې وتم نو په نظر باندې مې ونه د سپری یاسین وی یاسین دی وی ها بیا بیا نو هغه ته جو جا ګول مډن واسو او غلط چې دلته ورکړه نو هغه سوی آی په نه هغه مال کې دې لته اکړه په جړاش په جړاشو او جو بیا جو بیا چلو شو بیا په تور اغلې یا چې راځو جو اځې سي په منډه راغې مول بل لسی په سایت باندې لته ای جوګه مور اور کلا کټ کی جو ارتاو شو ارتاو شو سو پیرې دې ارتاو کړو درې پیرې او دا ګول میډل تا بیا وګټو اځې په سواله مې بیا په پومسو کې برون په پومسو کې بیا براون وګټو ډیر ښه او دا راته وایه چې په دې ګول میډل والے سونه خوشاله یې ډیر او دا خو د سوات او د پاکستان لپاره غټه ګټه ده کنه جی نه څوک په لا کوم نه خرڅوي دا نه ګران نه لا خو ګران نه قیمتي سیس ده دا قیمتي نه ده چې ته ورک نه کې ګوره یني ته وګوره دا دې ګوره سر تک ده ښه چې سمبلې سر ته ایږدي زی زن تا پامل کی دی و دوائی میں خونو تا ایزا چھوم اکسر پا دراز کے پٹو مام بھی یای پا کنڈوری کی او کارا جسو کی دورا گورا ہے فٹ میں کی او دی مرگو دیر دیر جات مو باس رو باس او کارا دو کارا پور کنڈوری وروا چھوم دو کارا دیر قیمتی دی کدا برا گورا ہے خواد دارا تو وہ اوکا شاکنا چے مخ کی دی سی را دارا مخ کی نہ ہاں مخ کے با نور فائٹ کے کا بس کے کوم با ودے نو تو کوم با کو دی سر بنا کوم دیر بنا کے او سبق پس ہم کیو ہوں پریپ کے بیا نا سم یا واپس کی ہم یا واپس را لے دے مے چوٹیا یا سے جو نوز بکی جی کی کا فرسٹ کے یہ جو کوئی تا پتا نشتے جو پس چیشے ہیں کو پرپ کیا ہاں او سب جوڑے گے نا سو کوئی پائلٹ پا جوڑے گا سو کوئی ڈاکٹر پا جوڑے گا جم پولیس پا جوڑے گا ہاں پولیس پا جوڑے گے زبردست اپا پولیس کے با ایس پی کا ڈی ایس پی آرمی آرمی تو زیر پولیس نوز آرمی تا کمرا لڑا ہوں آئی آہ دا ستا مزیدی ہر طرف تزی ہر طرف تزی تغویش ہے بچھوڑی آواز تغویش ہے آہ نور خی کیا نا حاضر پاکستان زندہ باد نہ رہوا پاکستان زندہ باد پاکستان او اوکاشا پائندہ باد ہاں